سلامونه و نیکی هیلین یو ځل بیا په آنلاین لرننګ سنټر کې درته زه عباد الله نورستانی خراغلاس ویم په دې هیله چې تاسو ټول روغ جوړ او په خپل ورځني چارو کې خوښ او سوکاله اوسئ د تل بصیر د انګلیسي ژبې په روانه لړۍ کې نن درته د انګلیسي په برخه کې په الفابیت باندې غږیږو کومه زمونږ تیر ویډیوګانې تعقیب کړی اوسي په تیرو درسو کې مونږ د الفابیت په تعریف باندې د الفابیت په ویشنه او د الفابیت په او د الفابیت اړوند په نورو موضوعاتو باندې مونږ غږیدلی وو په نننۍ درس کې مونږ د الفابیت د ا نه نیولې زیډ تورو پورې هر یو تورې یو په یو تر داسې تشریح کوو څنګه کولای شو چې په انګلیسي کې ریډینګ او یا هم په انګلیسي کې مونږ پرنانسیشن د یو لغت تلفظ جوړ کو مونږ څنګه کولای شو چې د یو لغت تلفظ وکړو او یا څنګه کولای شو چې یو څه ولولو په انګلیسي کې د یو لغت د تلفظ جوړول لپاره یا د خپل ریډینګ د ښه کول لپاره مونږ په انګلیسي کې ځینې موضوعاتو ته اړتیا لرو تر ټولو لومړی مسله په انګلیسي کې شپږویشت توري شتون لري په انګلیسي کې مسله 26 لیټرز یا شپږویشت توري شتون لري دغه شپږویشت توري څه د پاسه څلویښت غږونه جوړوي څومره غږونه څه د پاسه څلویښت غږونه جوړوي نو موږ به په خپل راتلونکي درسو کې د هر یو توري جدا جدا تشریح او وضاحت به کوو او په راتلونکي درسو کې به موږ په درې عمده موضوعاتو باندې رڼا اچو تر ټولو لومړی زموږ په راتلونکي درسو کې د ا نه نیولې د زیډ پورې هر یو توري به غږونو باندې موږ غږیږو په انګلیسي کې ځینې توري دي چې د خپل ترکیب له مخې د یو څخه زیات غږونه ورکوي نو موږ به د هر یو توري په تشریح کې به هر ډول غږونه چې یاد توري جوړوي موږ به تر داسې تشریح کوو د مثال په ډول سره د سی توري دی د لغت ترکیب ته په کتو سره سی توري خپل غږ جوړوي ځینې وخت سی توري د ک غږ ورکوي او ځینې وخت سی توري د اس غږ ورکوي نو موږ به د سی توري په تشریح کې دا واضح کړو چې څنګه د سی توري د اس یا د ک غږ ورکوي او په کومو حالاتو کې یاد غږونه جوړوي دویمه موضوع موږ به د انګلیسي اړوند په سایلنت رولز یا ساکن والے قوانینو باندې غږیږو د یادولو ده چې په انګلیسي کې اکثره لغاتونه د ساکن قوانین لري یعنی اکثره توري په ځینې لغاتو کې نه تلفظیږي د مثال په ډول سره د نالج لغت ده یا لغت داسې یو لغت ده چې په خپل ترکیب تر تقریبا نیمای توري ساکنې دي د مثال په ډول سره دلته موږ د کې توري نه تلفظو د ډبلیو توري نه تلفظو د جی توري نه تلفظو او د ای توري نه تلفظو لہذا یاد لغت موږ سره تقریبا څلور توري داسې دي چې لیکل کیږي خو تلفظ نه کیږي نو موږ به د تورو په ساکنوالی قوانینو کې هر یو توري جدا جدا تشریح کوو او د ساکنوالی قوانین به تر تاسې تشریح کوو د یادولو ده چې په انګلیسي کې ځینې توري ساکنې دي خو د قوانینو په اساس نه بلکې په استثنایي حالاتو کې ساکنې دي چې یاد حالت ته موږ اکسپشن ویو یعنی په انګلیسي کې یو نیم توري یعنی اکسپشنلی یا استثنایي ډول سره ساکنې دي کوم چې قوانین یا رولز ته اړتیا نه لري او یا هم بیخي لري نه په دریم قدم کې موږ په کمپاوند لیټرز باندې غږیږو په انګلیسي کې ځینې غږونه د یو څخه زیات تورو د یو ځای کولو په اساس رامنځته کیږي چې یاد غږونه ته په انګلیسي کې کمپاوند لیټرز یا ترکیبي غږونه ویل کیږي د مثال په ډول سره موږ سره د اس اچ توري دي یا توري په انګلیسي کې موږ سره د یا د شین آواز ورکوي د دې ورته یو څه نور کمپاوند لیټرز یا ترکیبي توري شتون لري کوم چې د یو څخه زیات تورو په ترکیبولو یو ځای کول سره خپل غږ جوړوي یا توري به کم وسي څنګه او کله او څه ډول غږونه ورکوي دا هر څه زمونږ په راتلونکي ویډیوګانې کې تر تاسې رسوو دا زمونږ د نن ورځې لنډغوندې معرفت د انګلیسي شپږویشت تورو اړوند په راتلونکي ویډیو کې به موږ هر یو توري جدا جدا او بیل بیل شکل سره تشریح کوو راتلونکي ویډیو ته به تمه اوسئ که مو چینل نه سبسکرایب کړی چینل هم سبسکرایب کړئ او ملګري ورته را دعوت کړئ مننه چې له موږ سره یاستئ تر بیا ښه وختونه